په افغانستان کې نږدې 1.5 میلیونه کسان په مستقیم ډول له مخدره موادو سره سروکار لري. د موندنو او معلوماتو له مخې په ګڼمیشتي کابل ښار کې پوډر، هیروین او د مخدره موادو نور ډولونه په آزاده توګه پلورل کیږي. موږ د مخدره موادو د پلورځایونو د موندلو او تصویري کولو لپاره خپل کار له پولې سوخته څخه پیل کړ. د کابل پولیس وخته هغه ځای چې زرګونه کسان پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول له مخدره موادو سره سروکار لري. دلته د یو داسې کس په لټه کې یو چې ورته د مخدره موادو پلورځایونه او مرکزونه معلوم وي، تر څو په مرسته یې دغه مرکزونه او پلورځایونه افشا کړو. هست اونجا پای اومدش نه روی دمی از پشت سر هستی بگی بگی پشت دار بده طلابات هست کارت نو هست کوچه اندرابی هست کوتال خیرخانه هست اومدش البته بازینا چی رقم مردم هستن؟ ما میتونیم بریم اونجا تصویر بگیریم؟ خطرناک و نیستن اون مردم؟ خطرناک هست نمیمونه خطرناک هست کلگیش مردم های هستن که پارتی دارن در بالا در چوکه بالا پارتی اگه گیر بکنه چی خود سلام علیک ندارن میگریزن دیگه بزنه کامرا میزنه اما دقیقه بفهم که تو خبرنگاری بفهم سلام دارن ناکه گیر اگه دیگه زنده برو سلام دارن گفتی؟ آه مسلح هستن سلام بی سلام نمیبرن شیشه و چیزا را که سودا میکنی از کجا میاری؟ من یک اینجای از این میگیرم در اینجا پس خوش میشم از کجا میخری؟ از زیر پل؟ خیلی یک مصاحبه بکنم روی تا پت میکنیم ایت صورت اتنا میکنم اگه اکس من را پامه نشان داریم نه زندگی من تباه تباه کنیم مصاحبه نمیکنم پتت باشه که مسخط نه این نمیه بیخی مطمئن باش لالا کامره سر تا تو خیلی مصاحبه نکنم حالا شیشه میفروشی فقط دمی رو بتگب بزن این نفر فرار کرد یا کپ نزد فروشنده های مواد مخدر خب بالاخره میکسه لاری رو هست و پلاتون روستا د سید رحمان په نوم یو کس پیدا کوي چې زموږ سره همکاري وکړي اگه آماده است خی چی میکنیم میایم دوم موتر میشینیم یه غیرت یو ساعت پورې خو بیا سید رحمان وای 15 کال کېږي چې پودر او هیروین کاروي او پولیس وخته په کور بدل شوی دغه کوم خامہ خابس دا څه کو نه کیږي چې موږ دا څه پرو دلته بس کله دا څه شوی چې هغه وای کله چې لاس ته شینو بیا لغلا هم دریغ نه کوي هغه لومړی مقتدا د کابل په ومه حوزه کې دا ویصل آباد سیمه کې اما دلته ولارد دی ارزی کې دا هم د سیمه په لور روانه کار نه کوي پولیس اور سره جوړ دی نو پولیس اور سره نږدې دي کنه به خیر نه دی کله څه قدمې کوي ولارد دی ته ګوري او هغه خرسي پد خرسي چې ته پیسې ورکړي نو راغی سو ته نه سو زلمه ورته بل له ګډیر ارسونه چې وایي ارسونه چې واخلې الته پیدا کی سید رحمان د یو دوکان مخدره مواد پیری نارضیت نه بود ولی یک داگرام دیگه کار کردم اگه داگه مثل از دو باره بود دیگه هیچ پایده نه ورپسې بل دوکان ته ځي چې مخدره مواد پکې پلورل کیږي
تمام بچه‌ها خدا من جوری قرار به قراری خیر خیر هستی جوری هستی باش که یک نفر از گام سو به چی میگیری نه وا میگم یک دو زگ زگ رو مون کار دارم باش که به موږ دغه صحنه لا سل متر لري فاصله څخه تصویر کوو همکاران می په دقت کار کوي تر څو څوک مو ونه پیژني او له خطر سره مخ نشي او دیگر هم افتاد اون گوالم میای اونو رو یک ذره خو یو نیم زای زموک کمره دا ماشومانو لسترگو پت نپت کیگه او کارمو لخن سر مخ کیگه مرتراز اینو بند از او پا بیاز رو هوای من داری هم بیشه دا دیل پارا چه دا مخدره مواد و پلورون که موون پیشنی پایو کسکی دا سید رحمان راتلو تا تم کیگو دغه ځوان چې ما سره دمګړی ولاړ دی همدا اوس نشئ توکي واخیستل او لمه غزایه برستون شوی دی له ده سره خبرې کوو له ده سره د زړه خواله کوو چې د څنګه هلته لاړو او څه یې هلته وکړل لاړې هلته نشئ توکي دې واخیستل یو پوړی دې واخیسته په څو یې درکړل په 1500 یو پوړی درکړل دلته څو دوکانونه دي پینځه شپږ دوکانونه دي په دغه دوکانونو کې څومره چې ډېر توکي دي په کار وي پیدا کیږي څومره په کار د کیلو نه پورته په کار دلته پیدا کیږي تا دلته اوس څومره پوړی نشئ توکي ولیدل چی شی دلته خرڅیږي دغه اوس اوس چې مې ولیدل 203 پوړی په لاس کې د مخدره موادو لړلې یو هم چرستې چې په وروستیو کې کارونه ډیره شوې خلک وایي دغه مواد په آزاده توګه آن د پولیسو د پوستو په څو قدمۍ کې پلورل کیږي دا هم د کابل په ګذرګاه سیمه کې د چرس پلورنې ځای ده چې د پولیسو له پوستې سره یې واټن له 200 مترو کم دی بیا هم راغلو پولیس وخته ته چې سید رحمان پیدا کړو چېرته بیا هم ونه تورېدو چې سید رحمان پیدا کړو نو هڅه به وکړو چې یو بل داسې کس پیدا کړو چې هغه موږ هغه ځایونو ته بوځي چې چېرته نشئ توکي اپین او نور خرڅېږي د ژمنې سره سم سید رحمان باید په همدغو ځایونو کې وي خو له ډېرو پلټونو او انتظار وروسته هم د سید رحمان درک نه لګي د غرمې له دوو وروسته زه او همکار مې یو ځل بیا د سید رحمان پسې راځو خو دا ځل له یو نیم ساعت انتظار وروسته یې په موندلو بریالی کیږو بحثه خیلی منتظرت بودیم مهربانی هیچ مشکل نیست. دوکان از اونجا؟ اینجا هم تا دست استاد هستن. مثل از اینجا باره استاد هستن جای ده جای. چند جای هست که استاد هستن. دازل دا کارتیناو پسیمه که دا مخدره موادو دا پلورزینو پلور روانی کن. خواهی شما هم اینجا باشن. همه ایرم کنیم تو دارش بوشی بیرم که هستن یا نیستن. این بالایش هست که اینجا یک ذره خطرناک است نمی کنیم از طرف شاور هسته این دم یک دو تا یک دست ما بیدیم اگر بودن اون رو میگیریم اگر نبوده شما رو اینجا باشیم باید حالا واقعیتا رفتن در اینجا خوبی هم رفتن بالا از طرف شاو یا نیستن در اینجا یوم میره طرف بالا به خاطر از چی سر دارن دیگه چون روزکی همینجا هستن
والا گرفتم نبودم دیگه دو بالا خود نمیذارم پلان میکنیم بر فردا میایم خوب است صحیح است فردا خود از کجا پیدا بکنیم فردا ما دیگه در اون سر پول سوخته اگر ساعت 9 بجه یا 20 کم 9 میخوایم خودت رو ببینیم در اونجا یک آدرس دقیق بر ما بعدن بگو که ما اونجا بیم درست است کاملا خب را ما رفتم دیگه خدا حافظتون د سید رحمان د معلوماتو لمخې د تلایی خارګوټي په شاوخوا کې د مخدره موادو سو پلورنځای نه موجود دي دوکان چپ اس راست نشانه بود که موجود نشه راست لا دغه ځای نسخه د تلایی خارګوټي شاته زو بده نه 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 سیمی تا پرسیدو د زده کوونکو لپاره د رخصتۍ خو زموږ لپاره د خطر زنګ زموږ ویډیوي کیمرا چې په پټه مو پرې فلم برداری کوله د زده کوونکو تر سترګو شوه سه گونه دوا بیار یک گونه شیشه یک سایی نمیگیم خم جیرو سه تا شیشه چی دیگه؟ سه تا دوا دیگه؟ پنجه یک تا شیشه دو تا شیشه یک دوا یک تا شیشه دو تا دوا یا دو تا شیشه یک تا دوا دوا گفتم بچه میکنی میست که جنو ای که برو زتار بیا دلتا لیوی بلی عجیبی پیخی سر مخ کیگو گورو چه یو کچنه ماشوم لکور از سید رحمان تا پودر، هیروین او ده شیشه پونوم توکی راوڑی مارا بجیم شیشه سایی بیتی اونو داری سانسایی شیشه بیتار بزنگم جیر خورد خود Asta e gol mic, ești bar moment, ia. Mă, ești mi se șeta bagar cu mea, e glina, ia de aici moment, nu se șeta bagar cu mea. Ce pale e, tu ăla e. Ok, da. دلته مو کار پای ته رسیږي او مخ په نادر خان غونډې روانې کو سید رحمان دلته لاړو او څو ځایونه مواد واخیستل او بیرته راغی خو متاسفانه موږ ونه توانیدو چې لږ نږدې لاړ شو دغه ساحو ته ځینې خطرونه موجود ول ځینې کسان په موږ باندې شکي شول لږ پوډر مې واخیست او شیشې مې واخیست دا چې دی دا شیشه دی او دا دواړه هم چې دی دا پوډر دی دا دواړه پوډر دی او دا شیشه دی دا شیشه دی دا چې کله معتادېږي په دې باندې بیا چې دا نه وایي خوب در باندې راځي همیشه او دا پوډر و دا پودر خو دا د بدن درد لپاره دی چې دې باندې چې نشي توګه چې سړی کوي چې دې ونه سکي لگا یو مریض غونډه پروت دی خدا دی واخ استر نګر خان غونډې ته هم لاړې ته هم بدري مرکزونه نه دي لید کاتو په لو ګرځې دی اته اسو استر الته مدا غ یو دانه مې الته نو واغستلو و دا واغه فرق لري کې یو رقم دی ټول یا دا فرق لري دی چې دې دا شې دی لګ لا دی اخوا په نشې توکو د روغ دو کسانو په منځ کې هم مخدره مواد پلورل کیږي یک زره زراک بوش نه نه خبر ما ایت مېرم اته نیم ګرام نیم ګرام مې دوري یاري عمر نیم ګرام مې ته سای کوم بوده نه ایت اوس مو شد میگیرم اگر ما شو دې چې دونګي میگیرم اوس ز
زما په نظر لاس دولس مرکزونه دی چې دا کار کوي اومده پلورون کې دی اغوی گماشتن لري او گمارشوی خلق دی اغی سره بیا اغی ور کهی کوچنیانو تا او دی سپوپ پزریه انتقالوی دی نورو امکاناتو سخه استفاده کهوی چی متادینو تا ورسوی دا نشهی توک دقیق لوی دولس مرکزونو نمونش تاسیه دوی دوی لکومه کهی؟ دوی خو دا یو لوی شبکه دا قاچاقچیان شبکه لري بلا به شبکه لري اغا شبکه چی ایروین پلوری اغا شبکه چی شیشه پلوری اغا شبکه چی تابلیت که پلوری اغا شبکه چست پلوری ده مخدره موادو سره ده مبارزه وزارت ده نشه توکو پا پیر و پلور که ده امنیتی کسانو لست لرل نردوی وای چه دیر جر با پا کابل که ده نشه توکو پلور زینه و ترل شی ما از کابل آغاز میکنیم و سارانوالی مبارزه با مواد مخدر باید یک نظارت را در تمام حوزات کابل انجام بده تا اینکه مشکل تشخیص شود که آیا پلیس مبارزه با مواد مخدر و یا دیگه نهادهایی که مسئولیت مبارزه با مواد مخدر را دارند آیا ممکن است که در لایه های مختلف اینا تبانی با فروشندگان و قاچاقبران مواد مخدر باشند این مورد انشاءالله به زودترین فرصت نهایی میشه و اقدام میشه یعنی شما شک دارین بالای ماموران پلیس برای حتی دستگیر شدن ما پلیس را داریم که از کابل دستگیر شدن اردوی ملی را داریم که از ولایت مختلف دستگیر شدن ما هیچ وقت را رد نمیکنیم بل پلو د کابل پلیس د مخدره موادو سره د مبارزې په برخه کې د خپل لاسته راوړنو په اړه کیږي وایي چې په دې برخه کې د غفلت کوونکو پلیس سره به قانونی چلن وکړي خلک هم د خلک کیدای شي ځینې وخت ځینې ناخولتیاوې معلوم سي او سوي مونږ په وخت سره اقدام کړی ده او دا اقدامات به ولرو که زمونږ ګران ښاریان مشخصا په وخت سره مونږ ته دا اطلاعات شریکې کړي مونږ سره که پولیس وسي که هر څوک وسي مونږ به جدي مخنیوی وکړو په نشه توکو د روږدو کسانو د درملنې 1520 روغتون مشهور په فینکس کم دلته تر درملنې لاندې روږدي کسان د نشه توکو په تړاو ترخې کیسې لري نیک محمد وای په هلمند کې سرتیری وم چې په نشه توکو روغتون شوم هغه وایي له خپل قومندان سره مې یو ځای هم نشه یي توکي کارولي د عسکري اخته سوی دی په هلمند کې انډوالا هم خو یوه دوه یو عملی هم دی خو یوه دودکشه که دوی اخر خو ډېر دی عسکري کې سخته نه ده چې نشه یي توکي څوک راوړي هلته خو هلمند دی هلمند که څوک خبر نه لره کې مثلا څوک راولي خپل قومندان راولي محمد نادر بل روغ دده چې په کابل کې د مخدره موادو ډیر پلور ځای نور ته معلوم دی شهره کاریا شاته د کوڅه د خپ په واځي ټوکا باندې خرڅېږي څوک یې خرڅېږي دا معلوم دی دا راته پته نشته خو یو سیخانه په نوم باندې دی په نوش باندې یو بل دی همداسې 15 کسان دي چې بس په دې کوڅه باندې خرڅوي هم په طور عام باندې پلیس خپل تدابیر سنجوي خپل هغه قانوني شرایط چې لازم ده هغه به برابروي او خپل اقدام کوي کیدای شي چې دا به یو ساعت وروسته وسي یو ورځ وروسته وسي خو همیشه پولیس خپل اقدامات جاري ساتي او هیڅ یو جرم یا مجرم انشاءالله به د پولیسو د نظر نه او د پولیس د اجرات نه به پاتې نسي پلازمینه کابل نسبتاً د هیواد له امنو ولایتونو څخه ګڼل کیږي د دغه ولایت خلک د ګڼو نورو ستونزو تر څنګ د مخدره موادو او په مخدره موادو د روږدو کسانو له ډیروالي څخه رنځوي تاسې په دغه تحقیقي مستند کې ولیدل چې د کابل ولایت په یو شمېر سیمو کې مخدره مواد آن د پولیسو د پوستو په خوا کې پلورل کیږي خو پولیسو یې مخنیوی
نه ده کړه کوم کس موږ سره په دغه تحقیقي مستند کې په کابل کې د مخدره موادو د پلورځینو د افشا کولو په برخه کې مرسته وکړه نوموړي د خپل اصلي نوم او سیرې له ښودلو څخه ډډه وکړه خو دا چې د دغه تحقیقي مستند تر خپرېدو وروسته به پولیس او امنیتي کسان په دې اړه څه اقدام وکړي وخت به ځواب کړي.